سلامونه او احترامات ډیرو ګرانو قدرمندو نورمخو ګلمخو لیدونکو او ریدونکو ستاسو ملګری حمزوی یوسفزی یم او پروګرام د ادبی خبرونه را سره ډیر ګران محترم د ثوابای مرغوس کلی مراد یوسفزی صاحب ناشته ډیر رسا فکر لري ډیر ښه شعر لیکي لیکوال ادیب دی نن راغلی یو د هغه سره د هغه نه بعد د هغه پیجنګلو به تاسو سره کو تاسو سره به ماری پی کو د هغه شعر د هغه د نظم د هغه د غزل نه به تاسو هم خوندونه اخلي او موږ به هم خوندونه اخلو دوه شعرونه وتوام چې څوکیدار د کور د ورو دشي چې څوکیدار د کور د ورو دشي هلته به څنګه خلک زړه ورو دشي د قسمتونو چې نیلام ولګي د قسمتونو چې نیلام ولګي زمونږ د کلی سوداګرو د شي ډیر ګران محترم مراد یوسفزی صاحب خپل په جنګلو را سره کوي مننه به ډیر مننه حمزوی صاحب ستاسو او ستاسو د همکارو د ملګرو د یوټیوب د چینل سره ملګری راغلي دا غي جان مننه کوم نوم می مراد دی او کلمې ورسره ما یوسفزی زما کام دی فخر دی باقاعده توګه باندې ما دغه پیډ سره د ادب سره پښتو ادب سره د خړپوسته د وخت نه زما ورسره تعلق ته ماشومان نه لیکل کوم او ستاسو راتګ یو جهان مننه کوم او په زلو زلو راشي بیا بیا راشي ډیر مننه ملګری درته غوږ غوږ دی خپل نظم غزل سو شعرونه راته ډالای کې ډیره مننه بای زوی صاحب فرمایش باندې دا نظم مخکې سیلاب راغلی او زموږ د سیمه باندې ډیره تبای کړو هغه په تناظر کې ما نظم لیکل سرټیګری چې مال ګرمي شوی دا مال ګرمي شوی دا مور ماولام بوا مال ګرمي شوی دا مور ماولام بوا او بل په غیږ کې جاړي بی بی ماوزنګ وا او کاکا ببوزه وہی سخت کال روړه غوندې دا کاکا ببوزه وہی سخت کال روړه غوندې دا او سپګمې کګا ولاړه ډیره وړه غوندې دا او مورې بوکا کوزوی کوی کې سپاتې دي خټ چکړې پکې لګي وب پاتې دي او پورته اسمان ته ګوري مخې لمبي غورځوي د غلابل ته ګوره ځان نه جامې غورځوي او ځان سره وګوري دا پسې ولامبوم ځان سره وګوري دا پسې ولامبوم راځي چې لو بیو کړو پسې وخاندوم بیا جولې خورکړه خدای پس کړیګو زمونږ نس شي وې دي دا مونږ پس جړیګو د دې بچو په خاطر خدای باران راولي د دې بچو په خاطر خدای باران راولي د دې چاچو په خاطر خپل مهربان راولي او دا قیامت ګرمي دی لک پښاو تام بوا مال ګرمي شوی دا مور ماول ام بوا یخه هوا غوندې شو همدوی صاحب یخه هوا غوندې شو چرته باران غوندې دی او هغه د وګوره نخ کاریږي او خړ خړ اسمان غوندې دی هغه د منډې وهی دا د ور یز راغله او زمون په کلی باندې د ګل په ورز راغله او ساس کی باران شروع شو سم په ایمان شروع شو پلوش غړیږي ورته او ټول ماشومان شروع شو اوس به کویا شي راډک اوس به کویا شي راډک د وړو مور می وای فصل به هم خوشي یو بډای ترور می وای سم تر سهار پوری شیبی شیبی وری دو سم تر سهار پوری شیبی شیبی وری دو پلر وبر زمونگا د پختون خوا خوری دو زرار می غوک کیوی بابا یو سیز را غلی زرار می غوک کیوی بابا یو سیز را غلی پلوش تیل ور کلا نه بابا نیز را غلی چشم به هر د کورا یو قیامت غوندیو د خپلیو شما سم مصیبت غوندیو چې می نظر زغلاو وبو وبو هر خوا نختر چینار بکیانی کګی پراتوی هر خوا د چای ورچت کو د چا دیوال تختوی دلته زمونږ د پیغلو د سر نشال تختوی هغه پګړی د پختون مو د دادا ډوب شوا چې غختو انقلاب ز چار صد ډوب شوا او هغه یاری چې پالی هغه یار پات نه لري نو خار تعالی ترغه شو اوس نو خار پات نه لري او زمونږ خويندې مین دي چې بی اسری ناشتی دي زمونږ خویندې میندې چې بی اسری ناستې دي څوک به مرهم لګوي په زړه زری ناستې دي او زمونږ د کام واکداران د وخت پرغون په خپو کې زمونږ د کام واکداران د وخت پرغون په خپو کې ځان له خدای لټوي د کیمرون په خپو کې ورخي رخي لپټي چنوک سر تورې کړلې رخي رخي لپټي چنوک سر تورې کړلې زمونږ د پیغلې د کام په چوک سر تورې کړلې د خدای د پاره راشه زما د کام واکدارا د خدای د پاره راشه زما د کام وقدرا لګ یتیمانو پخته مست په جام وقدرا تا ته سپته لګي او په مونږه ستیریږي تا ته سپته لګي په مونږه ستیریږي زمونږ سر د پاسا بلاو بتیریږي او
زخمونه اوسم تازه په وجود پراته دي په هر قدم کې راته لا ډیر بارود پراته دي او لامو ګنډلې نه دي د زړه د سر زخمونه لامو ګنډلې نه دي د زړه د سر زخمونه او پر هر پر پراته دي د پیښور زخمونه نور زم زمل نشم نور بوج وړل نشم اوس درنه سوال کوم بس نور مو متنګوا انا ګرمي شوی دا مور مولا امبوا مال لمبون راضی مور ما کله کونی سعود بلورو لوخه می ځان سره کله کونی سا منم ګنا د زمو منم ګنا د زمو خدا به زبان خلق دوی حسین دی کړی دا به جانا نه خلق نور نور د جړل نشم لوخ خو یو خان دا وا مال ګرمي شوی دا مور مولا امبوا حال تر تند لاسا ما شوم اصغر کد لیگی دل توبو کی زمون دستور گو تور ڈوبیگی زمون سرونو باندی یو بلا تیرا شوا ومونگا گران خدایا دا کربلا تیرا شوا مال گرمی نکیگی پا ما خولی نرازی مالا گرمی نکیگی پا ما خولی نرازی بیا با یو داغ تکی زما پا خولی نرازی ما تجامی واچاوا موری ما ملان باوا مال گرمی شوی دا موری ماولم بابا ما داسې نوې خدایا چې مولا حکم پکې ما داسې نوې خدایا چې مولا حکم پکې او زمونږ د کوند روندو سالو لا حکم پکې څنګه ولم بم اوس د اوبو یریږي مکو کا باندې غټ په توبو یریږي زه چې دوا کوم د خپل حیوان د پاره زه چې دوا کوم د خپل حیوان د پاره سنگاروم پختونخوا د خپل مراد د پاره سنگاروم پختونخوا د خپل مراد د پاره